السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سره جمع تاسو ګورئ چې فورکس ان شاء الله په دې ویډیو کې موږ فورکاسټینګ کوو د یورو اس ډي چې موږ خپل جوړ کړی دی. یورو اس ډي جی پی بي سی ایچ اف جی پی بي اس ډي ایکس یو اس ډي یعنی مطلب ګولډ په ډالرو باندې په دې باندې موږ انالایسس کوو. ټیکنیکل فنډامنټل دواړه انالایسس کوو. فنډامنټل خو بل کوو ټیکنیکل کې زموږ توجه زیاته ده. راځه خپل ویډیو سٹارټ کوو. اول به موږ وګورو فنډامنټل یو ډېر وړوکی شارټ دی. شارټ به وګورو چې شارټ کې فنډامنټل څه وایي. ګوره پاکستان ټایمینګ دی. پاکستان ټایمینګ دی که هر کنټري کې ارزي کې تاسو خپل ټایمینګ په حساب کو. پاکستان کې پاکستان سره د مګر دا ټایمینګ دی چې دا کم ټایم نه توجه خیم سي شو. ګوره د منډه د دوشنبه په ورځ کم خاص افیکټس نشته دی په دا کمپیر باندې موږ انالایز کوو. ټیوزډے په ورځ یا سیشنبه په ورځ هم کم خاص افیکټ نشته دی. وینزډے په ورځ باندې خاص افیکټس د موږ په پیرز شته دی. دلته تاسو ګورئ و بجو تاسو ګورئ و بجې د ماسخوتن یعنی ماښام یو اس ډي کې ډبل نیوز راتلونکی دی. نو په دې وخت کې تاسو د ونه مخکې خپل ټریډونه بند کړئ ځکه چې ولیټیلیټي زیاتېږي د ونه مخکې او د ونه بعد یعنی نیم ساعت یو ساعت بعد تاسو په دې کې چې کله منظم ټریډ وکړو هغې نه بعد په دې کې تاسو خپل ټریډ ولګوئ. په دې کې ولیټیلیټي راځي. صحیح شو. و بجې د ماښام ماسخوتن د چهارشنبې او د پنجشنبې څه شوی. پنجشنبې هم په یو اس ډي کې نیوز راتلونکی دی په 15:15 منټو باندې د مازدیګر یعنی ماښام ته نږدې وخت. په دې ټایم کې تاسو د مخکې مې چېرته ویلې دې نه مخکې د 15:15 منټو نه مخکې خپل ټریډونه کلوز کړئ. هغې نه بعد نیم ساعت یو ساعت بعد یا حتی یو نیمه ګنټه بعد چې ښه پروفیشنل ښه پروفیټیبل ټریډ هم وکړو هغې نه پس په یو اس ډي پیرز کې تاسو ټریډ ولګوئ. په فرایډے ورځ کې فرایډے هم په یو اس ډي کې نو مطلب راتلونکې هفته په یو اس ډي کې چې دا یو اس ډي پیر چې هر یو پورې مربوط دی یو اس ډي کې چې راتلونکی دی زیات افیکټس راځي. نو مطلب هر یو پیر چې یو اس ډي پورې مربوط دی تاسو په دغه ټایمونو باندې چې مطلب د جمعې په ورځ 5:30 بجې د ماښام ماسخوتن یعنی مازدیګر نه بعد ماښام ته نږدې ټایم په 5:30 بجو باندې تاسو په یو اس ډي کې 103 نیوز راتلونکي دي. نو په تاسو په دې وخت کې چې وکړئ ټریډ مه لګوئ. دې نه مخکې خپل ټریډونه بند کړئ. نیم ګنټه یو ګنټه یا حتی یوه نیمه ګنټه بعد خپل ټریډونه وګورئ. که منظم ټریډ برابرېدو ټریډ وکړئ که نه جمعې په ورځ کم ټریډ ته حاجت هم نشته دی. صحیح شو. راځئ چې ځو ټیکنیکل انالایسس ته. ټیکنیکل انالایسس دلته موږ ګورو په یورو اس ډي کې چې یو اس ډي کې موږ وکتل چې ډېر افیکټس په راتلونکي هفته کې به کتل کېږي. نو هغې په صورت سره هغه فنډامنټل شو. اوس ټیکنیکل انالایسس ګورو. ټیکنیکل په ما ډرایینګ کړی دی چې ویډیو ډېر اوږده نه شي. ګوره دلته تاسو ګورئ. دلته ګوره تاسو اول خبره دا وکړم چې تاسو دا خطونه دا ټول خطونه ځان ته چې کله سیټ اپ کوئ تاسو د دې ویلیو دلته ویلیو دا رنګارنګ خطونه چې دلته خط څنګه رنګ کې دلته ویلیو هماغه رنګ کې دغه ویلیو په حساب سره تاسو څه وکړئ خپل هغه ټریډینګ پلیس د ټریډ لپاره خپل پلیس منظم جوړ کړئ خپل ټریډ وکړئ. صحیح شو. دغه ویلیو په حساب باندې خپل ځینې جوړ کړئ ځان ته. ګوره دلته شین خط دی. ګوره شنه خطونه ما دلته ویستي دي. که چیرې مارکیټ دیځې نه دیځې پورې مطلب 1.0766 دیځې پورې مارکیټ لاړو دې نه لږ کبره وختو دیځې کې تاسو بای ووهئ. بای دلته بای تاسو پروفیټیبل بای انشاءالله جوړېږي. بای مارکیټ به نور هم دیځې نه بره ځي او بیا که دې نه بعد لږ نور بره لاړو دې خطه پورې خو خپل ټریډ پروفیټ تاسو واغستو. که دې نه بعد مطلب تاسو کلوز وکړئ او بیا مارکیټ دیځې نه بره لاړو دا شین خط ګورئ 1.08805 دغه ویلیو کې که مارکیټ راغی دې نه نو بره مارکیټ بیا ځي تاسو دې پورې هم خپل پروفیټیبل ټریډ لګوی شئ. پروفیټیبل بای لګوی شئ. صحیح شو. بای په دې ځای نه بره بای راځي او که سیل مطلب سیل د مارکیټ څه وخت لاړو او سیل څه وخت ولګوئ. سیل چې کله مارکیټ راکده شو خپل ټرینډ لاین هم کراس کړئ. دا ټرینډ لاین ما رسم کړی ټرینډ لاین هم کراس کړئ. لاندې راغی دلته سور خط وګورئ. دا سور خط کې 1.06878 دا ویلیو پورې چې راغلو دیځې کې به تاسو نو دلته سیل ولګوئ. دیځې پورې سیل پروفیټیبل سیل هم کلوز کړئ. یا ستاسو ټریډ پاتې خو چې کلوز کړئ پروفیټ کې صحیح ده. چې کله بیا نور مارکیټ لاندې لاړو په 1.06363 دې پورې مارکیټ لاړو تاسو بیا سیل لګوی شئ تر دیځې پورې. نو دیځې پورې سیل مارکیټ ډېر شاید لاندې لاړ نه شي نو د بای امکانات زیات دي. خو بیا هم نیوز فنډامنټل هم لږ ګورئ او ټیکنیکل هم ګورئ چې دیځې نه بره لاړو نو بای به مسلسل راځي. خو دې یورو اس ډي چې دا راتلونکې هفته کې د بای امکانات زیات دي. صحیح شو. راځئ چې ځو جی پی بي سی ایچ اف ته چې زمونږ سکیجول هم همدا شی جی پی بي سی ایچ اف جی پی بي اس ډي به کوو. صحیح شو. جی پی بي سی ایچ اف ته ځو.
GBPCHF ته ځو GBPCHF ته راغلو هر څه موږ ته ډرا کړي دي صحیح شو دا موږ ډراینګ کړي دی لږ به دا خط داسې کړو چې تاسو ته ټول په یو ور ښکاره شي چې کلیر زر زر ووایو تشریح کړو ګوره دا ټرین لاین دی ټرین لاین تاسو ګورئ که چیرې مارکیټ ګوره مارکیټ ټرین لاین ډاون کې روان دی نو چې ډاون روان دی اول به موږ د ډاون خبرو وکړو که لاندې مطلب امکانات یې دلته زیات دي چې سیل ته به ځي ګوره مارکیټ که دې ځینه راغی دې سور خط ته یعنې دې سور خط دا سور خط چېرته دی اولنی سور خط ګورئ 1.20847 دې ته راغی ته دلته سیل لګوی شئ سیل به دې کې تاسو کو پروفیټ کې کلوز کې او که بیا نور لاندې راغی مارکیټ دلته راغی په 1.20 یعنې 1.20429 کې دلته راغی دلته بیا تاسو سیل لګوی شئ سیل چې مو لګولو تاسو دې ځای کې مارکیټ واپس چینجر امکانات شته چې مارکیټ واپس تاو شي دلته ګوره ما ډیش ورکړی دی نو دې ځای نه واپس د مارکیټ امکانات شته تاسو خپل پروفیټ په لیز پروفیټ کې یعنې کم پروفیټ کې کلوز کې خپل ټریډز او هغې نه بعد د بای دپاره آمادګي ونیسئ همدا شانتې که چیرې مارکیټ دې ځای نه دلته راغی دا خپل ټرینډ لین هم کراس کې او دلته راغی دې ځای کې 1.21316 ویلیو ته راغی نو دې نه که لږ بر راغی دلته بای دی او بای دې ځای پورې راځي دا شین خط ګورئ 121,688 دغه ویلیو ده نو دې ځای پورې تاسو خپل ټریډ په پروفیټ کې کلوزولی شئ همدا شانتې دې ځای نه که نور هم بره لاړو دې ځای نه بره لاړو 1.21787 دې ځای نه بیا بای تاسو لګوی شئ او همچنان داسې 1.22293 دې ځای نه بره که لاړو دې ځای نه بیا بای دی نو مطلب که دې ځای نور بره لاړو امکانات د دې ټرینډ هم بای ډېر امکانات شته دی خو اوس مهال دا ټرینډ کې د ډاون ټرینډ روان دی خو د مارکیټ چینجر شاید حساب شي که چیرې افیکټس په مارکیټ راغی فنډامنټلی یا ټیکنیکلی تاسو وګورئ دغه خطونه که کراس کړه نو سیل ته ځي که دا خطونه کراس کړه بای ته ځي صحیح شو او خپل سټاپ لاس ما ته په تېرو ویډیوګانو کې ویلي چې سټاپ لاس ټایټ یا لانګ لګوئ یا ما تاسو ته ویلي دي چې هر څنګه سټاپ لاس لګوئ خپل ریسک منیجمنټ باندې ولګوئ صحیح شو زو زمونږ سکیجول کې دی GBPUSD GBPUSD دا که نه دا شی دی انشاءالله دلته به وګورو GBPUSD ته ځو GBPUSD ته راځو هر څه موږ تیار سیټ اپ کړي دي سیټ اپ هم کړی دی نو زه به دا صحیح شو ښه ګوره دلته تاسو ګورئ ما ټول هماغه یو رقم دی صرف ګوره دا ډراینګ ټول یو رقم دی نور خو انالایسس فرق کوي چې کوم ځای کې هیټ کېږي پوینټونه ویلیو فرق کوي صرف ډراینګ یو رقم دی ډراینګ رنګونه چې ما کوم بای ته ورکړي سیل ته ورکړي ټولو کې یو رقم دی صحیح شو نو که چې ګوره دلته تاسو ګورئ په بای اول به تشریح کړو چې ټرینډ بره تللی دی بره روان دی دا ټرینډ بره روان دی نو امکانات شته چې نور هم بره لاړ شي د دې GBPUSD چې USD کې نیوزونه هم ډېر را روان دي نو امکانات شته چې دا مارکیټ ټرینډ ډېر بره لاړ شي ګوره که چیرې مارکیټ 1.26595 دې ځای ویلیو ته ځان ورسوو نو دې ځای تاسو بای لګوئ تر دې ځای پورې دا شین خط ګورئ شین دغه آسماني رنګ کې شین 1.27009 دې ځای پورې تاسو خپل ټریډ پروفیټ کې کلوز کولی شئ بیا که نور بره لاړو 1.27071 په ویلیو ته ورسېدو نو دې نه باید تاسو بره بای ولګوئ دې ساحونه نور بره چې د بای دی صحیح شو همدا شان دی وایي که سیل ته څنګه سیل څه وخت راغی مطلب ډاون مارکیټ ته ګوره خپل ټرینډ لین هم کراس کړي لاندې دا لین هم کراس کړي یعنې سپورټ لیول هم کراس کړي او همدا شان بریک ډاون وکړي بریک ډاون نه بعد چې کله په 125,829 ویلیو کې مارکیټ راغی په دې ځای کې به تاسو شی وکوئ سیل وکئ سیل نه بعد به دغه هلته په 125,510 کې به شی وکئ په پروفیټ کې به کلوز وکئ صحیح شو او همدا شانتې که چیرې نور هم مارکیټ ډاون لاړو 125,448 کې مارکیټ راغی ډاون نو دلته به تاسو بیا سیل وکئ تر څکه پورې 124,806 پورې چې وکئ دې پورې به خپل پروفیټ بوک کوي او هغې نه پس ته به د امکانات شته چې مارکیټ واپس خپل ټرینډ ته لاړ شي خپله بای لیول ته لاړ شي صحیح شو نو مطلب دې ځینې امکانات شته بیا بای لاړ شو نو مطلب دلته ریسک مه هلته نور ټرینډ مه لګوئ تر څو چې مارکیټ ټرینډ معلوم شي چې ډاون نور ځي او که اپ ځي صحیح شو انشاءالله په دې پوه شوي راځئ چې ځو XAUUSD ته XAUUSD مطلب ډالر ګولډ په ډالرو باندې زمونږ په دغې کې سکیجول کې دا دی مطلب دلته موږ ټیر ډرا کړي دي هر څه لینونه ډرا کړي دي ښه
دلته ګورو چې دلته ګورو مارکیټ څنګه تللی دی یو څه موده سایډ وی تللی دی سایډ وی مطلب څنګ په څنګ مارکیټ نه بر دومره تللی نه ډاون تللی دی خو ډېر مخکې چې دی مارکیټ ډېر وخت نه کېږي سایډ ویز یي خو که لانګ ټرم ټرینډ کې وګورو مارکیټ په اپ ټرینډ کې روان دی نو ګولډ بره روان دي ډاون نه بره روان دي صحیح شو بره روان دي نو د دې نه موږ معلومولی شو چې اوس مارکیټ د دې امکانات نور هم بره تګ شته دی نو اول به موږ اپ ټرینډ تشریح کړو چې بای لیول کوم ځای دی بای لیول دا شین خط تاسو ګورئ په 1857.34 دې ویلیو ته چې ځان ورسو تاسو بای ولګوئ او تر دغه آسماني رنګ خط ګورئ دلته 1861.91 دې ویلیو کې تاسو کلوز وکړئ بیا چې دې ځای نه بره نور هم لاړو مارکیټ نور هم بای ته لاړو تاسو په 1863.40 په دې کې تاسو بیا بای ټریډ ولګوئ بای ټریډ بیا تاسو په دې آسماني رنګ کې شین ویلیو کې 1870.97 کې کلوز وکړئ صحیح شو بیا که دې نه نور هم بره لاړو مارکیټ په 1872.78 کې تاسو ټریډ بیا ولګوئ او په دې آسماني رنګ کې ویلیو کې چې دلته 1889.55 ویلیو کې به څه کوئ بند کوئ مارکیټ کلوز پروفیټیبل کلوز به وکړئ صحیح شو همدا شانتي که سیل ته مارکیټ لاړو نو اول خو به خپل بریک ډاون وکړي بریک ډاون مطلب د ټرینډ لاین به بریک کې لاندې به راشي بیا به دغه نه لاندې بیا دغه د خپل سپورټ زون هم دا بریک ډاون کې بریک چې کې بریک ډاون کې هغې نه پس ته به تاسو صبر وکړئ چې په 1848.79 ویلیو کې چې راغی نو دې نه بعد به تاسو څه وکړئ سیل ته به آمادګي ونیسئ سیل به وکړئ سیل نه بعد به تاسو بیا په دې آسماني رنګ کې شین رنګ کې به دلته په دې ویلیو 1841.76 ویلیو کې به کلوز وکړئ هغې نه بعد که نور هم مارکیټ ډاون راغی نو په 1840.24 ویلیو کې به څه وکړئ ټریډ سیل لپاره ولګوئ او په 1833.14 ویلیو کې به څه وکړئ پروفیټیبل کلوزینګ وکړئ پروفیټیبل کلوزینګ لږ په کمه ویلیو کې ځکه کوئ چې مطلب مارکیټ لاس ونه کوي په دې خاطر کني تاسو که دا ټرینډ لاندې پرېږدئ او دلته نور هم لاندې راغی پروفیټ هم نور هم زیاتېږي خو مطلب که دلته پروفیټ هم بوک کړئ نو هغې نه پس که نور هم دغه ویلیو ته راغی بیا تاسو سیل ولګوئ نو مطلب تاسو پروفیټ کې به هم اوسئ او لاس نه هم بچئ صحیح شو نو انشاءالله په دې پوه شوي ګوره تاسو په دغه ټرینډ لاینز په دې ویلیو باندې ځان پوهې که دغه ویلیو د سره وګورئ په همدې ویلیو باندې تاسو ټریډ ولګوئ 1 اور ټایم فریم ولګوئ او په دغه ټایمونو کې په دې ویلیو کې تاسو خپل ټریډ ولګوئ او موږ دا چې کړي دي په ویکلی ډیلی ټول اورونه موږ ټایم فریم چې کړي دي نو ځکه موږ درته مکمل کلیر په 1 اور ټایم فریم کې دا کلیر کړه صحیح شو تر بلې ویډیو په پاک الله سپارم السلام علیکم ورحمت الله